د شپږیزه کرکټ لیګ غاتم پړاو سیالي چې د کابل په لوبغالي کې د ټول لوبډلو ترمنځ روان دي. زه د پامیر زلمی لوبډلې لوبغاړي البته وروته پاتون کې چپلاسي وروته پاتون کې روشان برګز سره مو د سره ټکرم دیم ډیر پړاون کې لوبې دلې دي. ډیر سره غلې برګز سب شپږیزه کرکټ لیګ کې دي ډیر زیات سیالي او ډیر زیات پړاونې دي لوبولې دي. سره کوم لومړی رالې غل کوم کال او چې شپږیزه کې را داخل شو مننه تاسو نه چې موږ تم وخرا کو او کرکټ بورډ نه ډیره زیاته مننه کوم چې ډیر کم وخت کې شپږیزه په لار واچوله. 2014 کال او ټرایل او زه خوسته وختل ما د مسانف ټیم اروز منګل رئیس جی کوچ او اروز وختمه بل ته ما کوم کې ډیر خبر پوم اسکو په ساغی نه بعد تر شپږیزه 2014 چې ترال شپږیزه مو کله هغه 2014 کال ډیر خکالو چې عمل ته ما خپل استعداد خو د ټورنمنت بیس بالر راغلم. یعنی روشان بارکزی لشپریز څخه تر ملي ټیم ورسېد. او بالکل هغه کی سره دا وکه چې کوم کال به انتخاب شو څنګه انتخاب شو ما چې کله شپږیزه ټاپ کړل نو ډېر ښه پرفورمنس مې کو دوه مینه د میچ مې ورسېد بیس بالر راغلم ټول چې د افغانستان پکې ستارانو نبی شهزا جاوید احمدی نوروز منګل تاسو نور ډېر ښه نمونه لوغاړي ول او بس هغه چې ما ټاپ کړل باندې هغه نه د افغانستان فوډي کرکټ او شور پسې ما هغه ټاپ کړل او پسې بیا 3D او شو هغه ما ټاپ کړل بیا او سیګریډ 1 او شو ما هغه یو کال کې ما د افغانستان سلو ټورنمنت ټاپ کړل په دوبه کې سیریش زیمبابوي سره هانګ کانګ او عمان د سره سیریش شو چلته زه ایران دي نه وختل کېم د پاره انځام ما حق هغه وخت کوچ نه پوښو کله چې زه وختم چلته زلاړم زه به انځام ډیر زیات خوښ کړم پښ پرځ کوم کله وی کله نه وی یا کوم لوبې دینه خبرې پښ پرځ خمه شکر ټول خکړې خپل په لیاقت خپل په استعداد او پرفورمنس مې په کې خپړې ده یو 2000 کال او کې دې شاغې کې مې خیر بندي امیر ټیم سره مو نه لوبې ده اگر لمړی وکړ دې مش پرځ کې په یاد به وي څوک د سوزول او سره کوم ریاکشن دی او شو دل او څه احساسات وو او کټه خوم ډېر اغستې ژوند کې خو لمړی به ډېر پزړه پوری کټه وا چې د داغې ناصر جمال مې ورکو شپږیزه کې او دا سه هغه ټیم خلاف مې اول کټ ناس او رسته به دینونې یاد میډ وکټ کې مې تنه کې چويستو احسان جنت او احسان جنت واغ سلا به ما غي مچ کې مثال ورو کوم نه د میچ شوم رسته به دینونې په یاد رسته مې په یاد دي ماشاءالله وکټ مې ډېر زیات اغستیا و موږ ملګری کله چې پښته ولار سي کله چې راس پنځوس به کړي هم به صفرونه یاد وي هم به ډبال هم به سنگلې مې چکی چوکی انداز ده حساب یار تیز ما حساب دماغ ماشاءالله ډېر زیات اوټ کړی دی افغانستان کې هغه تر ټولو مهم وکټ چې ډېر زیات باندې خوشاله سوی هغه کوم لوبغاړی او کوم سیالي فائنل میچ باندې امیر سره په 2014 کال کې او سیکنډ لاست اور افسر غازی نوروز منګل دوی مشوره وکړه چې دا اور بار خان به دا اور لاست اور تکي او دولت به دا اور کوي خو هغه ته نوروز منګل افسر ویل نه دا غاور د نبی ولاړو په 15 رنز ولاړو او دین نما بالینګ کو دین نما بالینګ کو نبی په سټرایک ولاړو او میډ وکټ کې نو سمځه ولاړو بس هغه ورته چې زرا لمال بس یا دوخه یا خو په شندغه دی زندگی جوړې دا ور اما هغه بیا دی اوټ کړ هغه ور چې ما په دریم بال باندې نبی رابسرو ته شاٹ وال میډ وکټ کې نو سمځي کیچ کو اما هغه چې بس هغه فائنل موږ وګټو ازما د کرکټ چې کوم ما شروع کړو اما کرکټ زما غژوند را بدل کړ دی بله بولران کله نا کله د بشمنان لخوا زور ورکیږي او خپکیږي په شبرز کې مخه پسوي ډیر زیات یو کال 2016 مو هم د 16 زبو سره ما چې و کامران اکمل ولاړو او احسان جنت ولاړو هغه ډیر خستاټ واغستلو ماغه ماغه شپږیزه و چې ماغه کې په سلور ورو کې 55 کشپک 55 څنګه ورکړي زماغه خراب ترین او نه واري کله چې چپلاسي بولران ویني بولینګ کوي یا ش ځلې خصوصا په شپږیزه کې لکه امزه او ځین نور لوبغاړي جلوس کېږي نه نه هغه څنګه چې زه هم د شرمان درم هغه مرمان لري هغه هم دا کوشش کوي چې ځي ته ځان ورسي او زه چې هغه سونه خبر کوم چې کوي ځتن لذت دی وړم چې ځتن نه غوینه نورم سیز د کومه هیڅوک نه دی پر یو الله پاک پر ځای هر بولر خپل ځان ته یو ټیکنیک لري یو خپل ځان ته سټایل لري یو خپل لین لري ډیره ځاته مننه روشان چې وخت مرک مننه تاسو نه هم